د CSS په دې ویډیو کې مونږ په آوټلاین باندې خبرې کوو چې آوټلاین څه ته ویل کېږي او آوټلاین زمونږ سره څه شی دی. د آوټلاین نه مخکې مونږه بارډر ویلې، یو زمونږ سره بارډر دی او بل زمونږ سره آوټلاین دی، دواړه سیم کار کوي. که چیرې تاسو غواړئ د یو ایلیمنټس څلورو طرفونه مثلا ټاپ باټم لیفت رائټ طرف ته لاینز غواړي چې راشي، بارډرز راشي، څلورو طرفونو ته د خط راشي، د دغه لپاره مونږ بارډر او آوټلاین استفاده کوو. اوس سوال پیدا کیږي چې د بارډر او د آوټلاین ترمنځ فرق څه دی. بارډر مونږ په تیری ویډیو کې ویلې، که چیرې تاسو بارډر ویډیو نوی کتلی نو د همدې ویډیو ډسکرپشن کې درته لینک هم درکوم او که چیرې تاسو نه کتلی هغه سره حتما وګورئ. نو اول راځو په آوټلاین باندې خبرې کوو، بیا درته په اخر کې د دواړو فرق درته ښیم چې د بارډر او آوټلاین ترمنځ فرق څه شی دی. اول باید په دې باندې موږ پوه شو چې آوټلاین څه ته ویل کېږي. لکه څنګه چې ما تاسو ته سٹارټ کې ویلې چې د آوټلاین چې کوم پراپرټیز لري دغه پراپرټیانې موږ د دې لپاره استفاده کوو کله چې تاسو غواړئ د HTML ایلیمنټس دي هغه ایلیمنټس ته غواړئ چې د ایلیمنټ څلورو طرفونو ته لاینز راشي او دغه لاین چې تاسو راوړئ د ته سټایل او د دې هغه ویت او د دې کلرز د سیټ کولو لپاره مونږ آوټلاین استفاده کوو. او د آوټلاین پراپرټیز چې دي هغه زموږ سره چې دي آوټلاین سټایل دی، آوټلاین کلر دی، آوټلاین ویت دی، آوټلاین آفسیټ دی او آوټلاین دی. همدا شین مونږ په بارډر کې هم درلودل، اما په آوټلاین کې یو نوی څه چې دی هغه زموږ سره آوټلاین آفسیټ دی. آوټلاین سټایل څه شی دی؟ همدا سټایلز چې دي دا مونږ په بارډر کې هم درلودل. که چیرې تاسو غواړئ د یو ایلیمنټ څلورو طرفونو ته د لاینز راشي نو هغه سټایل تاسو کوم سټایل غواړئ، ډاټډ غواړئ، ډیش، سالډ، ډبل وغیره دغه سټایلونه دي تقریبا لس یولس سټایلز دي چې دا مونږ په بارډر کې هم ویلې. ورپسې زموږ سره کلرز دي. که چیرته تاسو د یو ایلیمنټ څلورو طرفونو ته لاینز راوړئ، لکه دلته تاسو ګورئ دا لاین دی، دغه ته دا اوس ګورئ دا آوټلاین دی یا دا بارډر دی. دا چې آوټلاین او بارډر ترمنځ فرق څه دی درته وایم. دا اوس ګورئ زموږ سره دلته کې د بارډر راخسته، دا زموږ سره لیفت دی، دا رائټ دی، دا ټاپ، دا باټم، څلورو طرفونو ته دغه لاینز راغلی. نو دلته کې د آوټلاین کلر مطلب دا دی چې دغه خط چې راغلی دغه لاینز چې څلورو طرفونو ته راغلی د دې کلر د څه شی وي. بل زموږ سره ویت دی. د ویت مطلب دا دی ګورم دغه زموږ سره دغه لاین دی، وګور دغه بارډر آوټلاین اخیستل شوی، د دې ویت د څومره مطلب د دې هغه فریډوالی د څومره اوسیږي. نو دلته کې زموږ سره د آوټلاین دپاره کوم آوټلاین ویت دپاره چې کوم پراپرټیز د آوټلاین ویت په نوم باندې کوم پراپرټي چې ده د دې ویلیوز چې دي هغه څه شی دي 10 چې دا زموږ سره یو پکسل وي، بل زموږ سره میډیم چې دا زموږ سره 3 پکسل وي او بل زموږ سره تک چې دا زموږ سره 15 پکسل وي. بل تاسو کولی شئ چې سپیسیفیک سایز هم واخلئ، لکه تاسو په پکسل کې پوټ کې CM EM او TC دا یونټس شي دي، په دې باندې موږ وروسته په تفصیل سره خبرې کوو. نو تاسو کولی شئ سپیسیفیک سایز هم ورته ورکړئ، لکه دلته کې زموږ سره یو پکسل 3 او 15 پکسل زه غواړم چې 2 پکسل ورکړم یا 1.15 پکسل ورکوم یا 10 یا 20 پکسل ورکوم، نو تاسو بیا کولی شئ چې دلته کې سپیسیفیک سایز ورته یوز کړئ. بل زموږ سره آوټلاین آفسیټ دی. آوټلاین آفسیټ څه ته ویل کېږي؟ آوټلاین آفسیټ پراپرټي چې دا د کله چې تاسو یو ایلیمنټس ته غواړئ چې هم بارډر سیټ کړئ او هم آوټلاین سیټ کړئ، بیا د آوټلاین او د بارډر ترمنځ غواړئ چې سپیس راوړئ، فاصله ایډ کول غواړئ، د دغه لپاره موږ څه یوز کوو؟ آوټلاین یوز کوو. لکه دلته تاسو ګورئ زموږ سره یو ایلیمنټ دی، په دې کې زموږ سره 15 پکسل آوټلاین ورکړل شوی. مطلب دې چې زموږ سره دا پیراګراف دی، اول دې کې دغه اولنی کوم بارډر چې دی دا زموږ سره دا ریډ سوري دا بلیک چې ښکاري دا زموږ سره بارډر دی او دا ریډ چې ښکاري دا زموږ سره آوټلاین دی او دغه آوټلاین د بارډر نه څنګه د ډیر لري راغلی دغه کار د آفسیټ پراپرټي ده. بل زموږ سره تنه آوټلاین دی. آوټلاین چې دی دغه ټول که تاسو غواړئ چې یو ځای استفاده کوئ نو دغه ګوري څلور لاینه کوډ تاسو کولی شئ په یو لاین کوډ کې ولیکئ. داسې کې موږ ورته وایو چې آوټلاین زموږ سره شارټ هینډ چې دی هغه تاسو کولی شئ چې مطلب آوټلاین ویت، آوټلاین سټایل، آوټلاین کلر او دغه درې ونه تاسو داسې شارټ استفاده کولی شئ. آوټلاین ګوره 2 پکسله 2 پکسله زموږ سره ویت شو، سالډ زموږ سره سټایل شو او کلر زموږ سره هم بلو شو. اوس راځو دې ته چې د آوټلاین او د بارډر ترمنځ فرق څه شی دی. ګورئ پریکټیکل کار ته راځو، دا مثال درته درکوم، بیا زموږ VS کوډ ته او کار درته پرې کوم چې آوټلاین څنګه کار کوي. زما سره دا پیراګراف دی،
زه اول دی پیراګراف ته بارډر سیټ کول غواړم ځکه بارډر موږ مخکې ویلی دی ما دې ته 15 پکسله وید ورکو سالډ سټایل مې ورکا او گرین کلر مې سیټ کو زه اوس غواړم چې دې ته سم سیټ کما آوټلاین او آوټلاین سیټ کول غواړم نو دا اوس ګوري دا زمونږ سره آوټلاین دی نو بارډر چې دی اول زمونږ سره بارډر راځي دویم زمونږ سره آوټلاین وي زه غواړم چې دغه بارډر او د آوټلاین ترمنځ دی لږ سپیس راشي نو دا وګورئ دغه سپیس چې دی کې جوړ شوی دا د دغه آوټلاین آفسیټ کار دی نو که چیرې تاسو غواړئ چې آوټلاین او د څه شي د آوټلاین او د بارډر ترمنځ سپیس راشي نو د هغې دپاره موږ آوټلاین آفسیټ یوز کوو او که چیرې تاسو غواړئ چې دا پیراګراف د بارډر نه سپیس واخلي نو دا څنګه کار کوي نو زه راځم دلته وی ایس کوډ ته صحیح دلته کې زه یو فولډر جوړوم CSS د 07 او دلته هم په دې کې یو فایل اخلم index.html په نوم باندې ما یو فایل واخیسته او دغه فایل کې دننه دلته زه راځم دلته زه لیکم چې اوکې دلته زه فرض کې یو ډیب اخلم یو ډیب ما واخیست ضرب کماته دا په یو ډیب مې فرض که پکار دی سوري ضرب نه ډاټ 1 په نوم باندې او دلته زه راځم په دې کې یو پیراګراف اخلم لورم فرض کړه لورم 50 یو پیراګراف مې واخلي صفحه کنټرول اس کوم نو دې ریزلټ تاسو په څو طریقو سره کولی شئ ووینئ په دې فایل باندې رائټ کلیک وکړئ کاپی پات واخلئ رائټ کلیک په دلته په دې صفحه باندې رائټ کلیک وکړئ اوپن وذ لایو سرور یې کوئ گو لایو باندې کلیک وکړئ یا هم دا فایل تاسو چیرته سیو کړئ لاړ شئ هماغه فولډر ته index.html پیدا کړئ په هغې باندې ډبل کلیک وکړئ نو زه راځم دلته کې index.html باندې رائټ کلیک کوم کاپی پات اخلم راځم هر بروزر چې تاسو یوز کوئ هغه به تاسو اوپن کړئ زما یوټیوب چینل به هم د سره سبسکرایب کړئ حکمت الله سراج په نوم باندې دی نو چې کله تاسو د دې پات تاسو کاپی کړئ را به شي دا به دلته کنټرول وي کوئ او انټر به پریس کړئ نو دا وګورئ زما سره دلته کې دا پیراګراف راغی زه اوس غواړم دې ته وید هایټ ورکم نو د دې لپاره راځم دلته لیکم سټایل دلته زاول دې ته وید ورکول غواړم وید څه ته ورکوئ وید زه 1 D1 ته ورکوم دلته زه ورته وایم چې دې ته یو وید ورکه وید د څومره وي وید د فرض کې 300 پکسله که صفحه کنټرول اس کم نو دا وګورئ 300 پکسله وید به دا واخلي اما اوس دپاره زما سره کار نه کوي چې ولې کار نه کوي زه یو ځل دا ریفریش کړم دا صفحه کنټرول اس کم ښه ملګرو ویډیو سټاپ کوي ووایئ چې ولې کار نه کوي نو زه درته وایم ځکه کار نه کوي چې دې ځای کې ما آی ډي لیکلې ده او دلته زما سره کلاس دی یا خو دا آی ډي که او یا هغه هم کلاس که دا ما آی ډي کړه دا ریفریش کوم نو دا ګورئ ما سره کار وکړو اوس ویډیو سټاپ کوي ووایئ زه غواړم چې دا زما سره څه شي جسټیفای شي د هغې دپاره موږ څه استفاده کوو ټیکسټ الاین جسټیفای یس صفحه کنټرول اس ریفریش اوس زه دا غواړم له دې دواړو لکه مطلب د ټاپ او لیفټ نه لږ ښکته راشي نو د هغې دپاره موږ یوز کوو مارجن شل پکسله صحیح ده ګورئ که دا زه 10 کمه یا څلوېښت مې کوو زه اوس غواړم دې ته یو بارډر ورکړم ګورئ بارډر موږ تاسو ویلی نو بارډر دلته کې زه لیکم دې ته بارډر ورکړه څومره بارډر دې وي فرض کړه دلته لیکم 2 پکسله سالډ کلر دې م ریډ وي صفحه کنټرول اس کوم نو دا زموږ سره بارډر وګورئ بارډر یې واخیست بارډر زه کنټرول اس دا مې ریفریش کړو ګورئ بارډر یې ما سره واخیست زه دا اوس دپاره زه کمنټ کوم بارډر زما نه دی پکار صحیح ده مونږ خبره کوو په څه باندې آوټلاین باندې دلته زه لیکم آوټلاین دا چې بارډر او د آوټلاین ترمنځ فرق څه دی دې ته وروسته راځو لیکم بارډر ته اول زه وید ورکوم صحیح ده یا که تاسو اول سټایل ورکوئ وید فرق نه کوي فرض که ما زه سټایل ورکوم ښه وید ورکوم وید دې زموږ سره څه شی نو وید فرض که دلته زه ورکوم تین او دلته زه ورته وایم چې آوټلاین کې سټایل ورکوم ښه اوس سټایل ستاسو په خوښه باندې کوم ورکوئ فرض زه ورته وایم ډاټ اټ ورکه ها آوټلاین بل زموږ سره آوټلاین شی دی آوټلاین کلر دی د آوټلاین چې کلر دې څه وي نو کلر هم ګورئ موږ کلرز مخکې ویلو کلر زموږ سره آر جی بي دی هیکزا ده دلته کې وګورئ مختلف کلر زموږ سره موجود دي صحیح ده تاسو کولی شئ دې ځای کې کلرز چې دي لکه مثلا که تاسو کلر بای نیم سیټ کوئ آر جی بي ویلیو سیټ کوئ هیکزا سیټ کول غواړئ ایچ اس ایل سیټ کول غواړئ آر جی بی سیټ کول غواړئ ایچ اس ایل ای سیټ کول غواړئ کوم یو سیټ کول غواړئ یا هم که چیرې تاسو ګوګل ته راځئ او ګوګل کې مطلب تاسو یا تاسو ګوګل کوئ چې ورته وایي چې
مطلب زه ګوګل مطلب سیو کلرز راخلم نو هغه هم تاسو وی سیو کلرز تاسو هم راخستلی شي. خو په هر حال پر کې دلته به زه ورته ولیکم ټومیټو صفحه کنټرول اس کوم او راځم دلته زه دا ریفریش کوم. ګوري څلورو اړخ طرفونو ته یې بارډر واخیسته یا آوټلاین یې واخیست، بارډر ورته نه وایو. صحیح ده، دا کم دی. ولې کم دی؟ زه د دې دپاره چې مطلب د آوټلاین چې دی دا زموږ سره یعنی وید دلته کې موږ کم ورکړی دی. چونکې وید موږ کم ځکه اخیستی دی چې ما دلته کې چې وید کوم څه اخیستي هغه ما ته نه اخیستی او دا بای ډیفالټ زموږ سره 1 پکسل وي. که زه میډیم واخلم دا به زموږ سره 3 پکسله وي. ګوره دلته زه راځم دا دومره نه استفاده کېږي، دا ډېر زیات کم استفاده کېږي. دلته زه راځم دلته کې زه لیکم هډم صفحه کنټرول اس کوم، دا اوس دومره نه یوز کېږي خاص، خو بیا هم زه درته کار کوم. ګورې دا زموږ سره واخیست. یا فرض کړئ چې زموږ سره بل څه لیکلی شوي دي ته چې دا زموږ سره 15 پکسله دی، دا هم دونه خاص نه یوز کېږي. صحیح ده، ځکه اوس چې دی ډایرکټ سپیشل مطلب سپیسیفیک سایز یوز کېږي. لکه دلته زه راځم زه ورته لیکم مثلا 10 پکسله واخله، 20 پکسله واخله، 13 واخله، 3 واخله، 4 واخله، سپیسیفیک سایز یوز کېږي. داسې سټایل تاسو کولی شئ چې سټایل تاسو تبدیل کړئ، بدل کړئ. لکه فرض کا کوم سټایل غواړئ، فرض کړئ دلته زه لیکم ډیش مې ورکړ، راځم دلته زه دا ریفریش کوم. څنګه چې ریفریش کوم ګورئ زما سره ډیش سټایل به واخلي. دا لږ زوم آوټ کوم. نو دلته زه راځم همدغه یو ما دې ځای کې کافي واخیسته، کنټرول سی ته لاندې پیسټ کوم. دلته زه راځم لیکم سالډ، لیکم سالډ، صفحه کنټرول اس ریفریش. ګورئ زموږ سره سالډ بیا داسې یو سټایل دی. که دلته ګورئ دا خو په دې تاسو پوهیږئ چې مطلب کوم نوی سټایل چې راغی مخکینی کوم کوډ چې وو که سیم پراپرټي وي هغه مخکینی کار نه کوي، کوم چې اخر ولیکلی شي هماغه بیا یوز کېږي. که زه ولیکم ډبل، صفحه کنټرول اس کوم، دا هم ریفریش کوم، ګورئ زموږ سره ډبل بیا 2 دانې راسي. که زه دلته راشم موږ سره ډېر زیات سټایلونه دي. صحیح ده، فرض کړه که زه ولیکم ګورو صفحه کنټرول اس کوم، دا ریفریش کوم، ګورئ زموږ سره داسې یو سټایل راسي. همدارنګه که زه دا کمنټ کم نو یو دانه بل درته کار کوم. نور څو زموږ سره ډبل دلته کې ډیش مې ملي سالډ ډبل هم شو، سالډ مې هم درته دلته کار کوم. ډېر زیات دی ریچ پر که زه اخلم ریچ کنټرول اس ریفریش، زموږ سره داسې یو سټایل دی. نو سټایلونه زیات دي. دلته زه بیا هم راځم دې ځای کې زه تاسو ته ښیم دغه سټایلز دي زموږ سره. صحیح، تاسو یو په یو کولی شئ، دا تاسو یوز کړئ. نو وید مې هم تاسو ته ویلی. راځو آفسیټ ته. ګورئ چې آفسیټ څنګه کار کوي. دلته ګورئ ښه زه بارډر هم سیټ کول غواړم. زه به دا کمنټ کم بارډر به زه سالډ واخلم. صحیح ده، دا مې ریفریش کړم. ښه مخکې له دې چې آفسیټ ته راشو زه دلته کې یو بل څه کار کوم په نوم دی آوټلاین. تنه آوټلاین دی. آوټلاین چې دی د دې شارټ هینډ مطلب که چیرې تاسو وید سټایل او کلر تاسو غواړئ چې مطلب درې واړه یو ځای، ګور دا زموږ سره دا زه ټول دا هم زه کمنټ کوم. صحیح ده، دا مې هم کمنټ کوم. زه دا 3 لاینه کوډ لیکم نو دا زما دپاره سخته ده. زه غواړم چې یو لاین کوډ وکړم. ګور دا ټول ما لاندې راوړل. دلته زه لیکم نور ډېر په تفصیل سره درته آوټلاین باندې خبرې نه کوم، همغه بارډر ته ورته دی. مطلب که چېرې تاسو په بارډر باندې پوه شوي نو په دې هم انشاءالله چې پوهیږئ. څه چې نه وي دی هغه زموږ سره آفسیټ دی. صحیح ده، دلته لیکم آوټلاین. دلته تاسو دلته کې آوټلاین ما واخیسته، لیکم چې آوټلاین فرض که 15 پکسله سالډ کلر دې چې وي ګرین وي. صفحه کنټرول اس کوم، دا ریفریش کوم، ګورئ زموږ سره آوټلاین. خو که دلته زه راشم ولیکم بارډر زه لیکم دا مې 10 پکسله سالډ واخیسته. صحیح ده، دته کلر چې ورکوم فرض کړه دته کلر ما ورکړه بلو. دا خبره هم باید وي که چیرې تاسو بارډر مخکې ولیکئ یا وروسته، مطلب تاسو که دا چیرته اول تاسو بارډر ولیکئ یا دویمه ولیکئ فرق نه کوي، اما بارډر زموږ سره اول راځي. صحیح ده، که زه یو کار وکړم دا به زه لږ نور هم زوم آوټ کړم. زه غواړم دغه لیکلز چې دي دا لیکل د لږ څلور باندې طرفونو نه سپیس واخلي. بیا دلته زه لیکم پډینګ 13 پکسله مې واخلي. صفحه کنټرول اس کوم، دا ریفریش کوم، ګورئ څلور طرفونو نه سپیس واخیست. اوس دلته دا لاین زموږ دا به هم زه 15 پکسله واخلم چې دواړه یو شی راشي. کنټرول اس دا ریفریش کوم. یعنی آوټلاین موږ څه وخت یوز کوو؟ آوټلاین موږ هغه وخت استفاده کوو یوز کوو کله چې تاسو غواړئ چې 2 دانې بارډرز یوز کړئ. ګوره ما 2 بارډره ورکړي دي، نو د دې لپاره موږ آوټلاین یوز کوو.
که چیرې تاسو اوس غواړئ چې دغه بارډر له د آوټلاین نه لږ لرې وساتئ نو د هغې دپاره تاسو کولی شئ چې ولیکئ آوټلاین آفسیټ. آوټلاین آفسیټ کار دا دی چې دا تاسو ته دغه آوټلاین له دې بارډر نه لرې ساتي. اوس څومره پس که زه لیکم 10 پکسله صفحه کنټرول اس کوم دا ریفرش کوم نو 10 پکسله وګورئ دا لرې لاړ. همدغه شان که فرض کړئ دې ته زه 8 یا 9 پکسله ووایم نو هغه به موږ سره لږ ښه ښکاري. که زه دا کم کمه شپږ به صحیح وي صفحه کنټرول اس کوم دا به زه ریفرش کوم نو دا وګورئ دا زموږ سره په دغه طریقې سره معلومیږي ښکاري. نو اوس دې ته راځو چې موږ سره د آوټلاین او د بارډر ترمنځ فرق څه شو. آوټلاین چې دی بارډر چې دی ګورئ څلورو طرفونو ته لاین ورکوي. آوټلاین هم همداسې. په بارډر کې تاسو کولی شئ چې تاسو یوازې ټاپ سیټ کړئ یوازې باټم سیټ کړئ یوازې مطلب تاسو یو ویلیو سیټ کولی شئ. فرض کا زه غواړم ټاپ طرف ته بارډر سیټ کړم نو لیکم بارډر ټاپ راته سیټ کا. بارډر ټاپ ته وایم چې 2 پکسلې وي سالډ دی وي او کلر دی هم ریډ وي صفحه کنټرول اس کوم نو زموږ سره ټاپ طرف ته سیټ شو. یا فرض که دا زه ټاپ نه لیکم دا زه لیکم لیفټ لیکم صفحه مې کنټرول اس کړ ګورئ ما یو سټایل جوړ کړ لیفټ مې ولیک. که چیرې تاسو غواړئ چې مطلب سپیس دې راشي نو دغه طریقې سره تاسو سره اوکې دا ان کمنټ کا او دا دې ځنه کنټرول ایکس کا دلته کنټرول وی او صفحه کنټرول اس دا ریفرش نو وګورئ دلته زموږ سره یو سټایل هم جوړ شو. نو زما د خبرې هدف دا دی چې دا تاسو بارډر واخست. که زه غواړم آوټلاین یوز کړم نو دې ځای کې زه لیکم دلته لیکم آوټلاین رایټ. آوټلاین رایټ لیکم 2 پکسله سالډ کلر ام پرس کوي گرین. دا زموږ سره کار نه کوي. دغه زموږ سره د دواړو فرق دی. دا کار کوي نه خیر مطلب آوټلاین یو ویلیو کار نه کوي. که چیرې تاسو غواړئ چې څلورو طرفونو ته سیم ویلیو واخلئ نو د هغې دپاره موږ آوټلاین یوز کوو. اما بارډر تاسو کولی شئ چې یو ویلیو سیټ کړئ ټاپ ته سیټ کوئ باټم ته سیټ کوئ لیفټ ته سیټ کوئ رایټ ته سیټ کوئ سیټ کولی شئ. اما آوټلاین چې دی څلورو طرفونو ته سیټ کیږي یو طرف ته نه سیټ کیږي. صحیح ده دا خبره ځان سره نوٹ کړئ ګورئ څلورو طرفونو ته سیټ کیږي او بارډر تاسو کولی شئ یو طرف ته سیټ کړئ اما آوټلاین یو طرف ته تاسو نشئ کولی چې یو طرف ته سیټ کړئ. یو فرق بل دا دی بل فرق چې په آوټلاین کې زموږ سره ګورئ کې تاسو یو ښایسته سټایل هم تاسو سره جوړیږي. صحیح ده په آوټلاین کې تاسو سره دلته کې به زه ورته ولیکم رایټ. په آوټلاین کې نه دی آوټلاین کې تاسو سره یو بل پراپرټي ده په نوم دی آفسیټ چې په آفسیټ کې تاسو کولی شئ چې بارډر له آوټلاین نه لرې وساتئ. که دلته زه ورته ولیکم ګورئ آوټلاین آفسیټ. آوټلاین آفسیټ په واسطه تاسو کولی شئ چې بارډر له آوټلاین نه لرې کړئ مطلب 2 پکسله د یو بل نه جدا واوسي. نو دغه ته ویل کېږي آوټلاین او بارډر. نو خدای دې وکړي چې په آوټلاین باندې پوه شوي اوسئ چې آوټلاین څه ته ویل کېږي آوټلاین څه شی دی او څنګه کولی شو یو ایلیمنټ ته 2 بارډر ورکړو بلکې یو زموږ سره موږ یو آوټلاین سیټ کوو یو بارډر سیټ کوو نو دې ته موږ ویلی شو چې 2 بارډر مطلب 2 بارډر واخلي یعنې آوټلاین هم د بارډر په شان کار کوي.